ایرانیان حمله وکړه او اسرائیل تباہ او برباد شو. ګوره یو وړو یو ماشوم د هغه لږه شان خوږ شوی ده بس نور ایس نه دي شوي. ښه دا صرف مسلمانانو له سترګې تورول دي. او جناب ایران په مثال کې طور پر دا خرش پرش کړی هم دی. زه د خپلو حکمرانانو ته هم د الله په نګانو خرش پرش خو کوئ که نه کوڅه کولی نه شئ. جناب هغوی سفارتخانه باندې حمله شوې ده. هغوی د خپلو مفادو لپاره دا درز درست راغستی دی او د سره نقصان نه دی شوی. دا ملګری تاسو دا ویډیو وګورئ. دا آر یو سیس په ریکارډ باندې شته. یو ماشوم د هغه پکې صرف خوږ شوې ده. او ماشاءالله زموږ د پاکستان میډیا نه ده الکه نه لکه څنګه چې په هغه امریکا کې بل ورځ هغه انور تندر نیولی و که نه نو زموږ د پاکستان چې کا میډیا والا دي که نه تا وی چې خدای پاکه دا خلک الوزی او دنیا ورانه شوه او بس خبره ده. او دا دي واغه دي منځ کې هیڅ هم نشته. هغه دا صرف مسلمانانو له سترګې تورول دي تورول. او دا جناب صرف د اسرائیلو او د فلسطین چې کومه مسله ده د فلسطین د مظلوم نظرونه سیټه کول دي چې دوی سیټه شي بس دا خلک مشغول شي. موږ خپله کاروایان کوو جناب هیڅ هم نشته. ښه په مسلمانانو کې دومره طاقت نشته چې دا ترتیب برابر کی. یو چنچڼ نه دی وجلې او ته وایې چې خدای پاک ایران او دا درست درست سٹارټ دی په میډیا رورا دې ملګری دا خبره تاسو اورئ چې سوې. ایران نے اسرائیل پر حملہ اس لیے کیا کہ 1 اپریل کو آج سے تقریباً 2 ہفتے پہلے سیریا میں ایرانی سفارت خانے پر حملہ ہوا تھا. ایران کا ماننا ہے کہ یہ حملہ اسرائیل نے کیا جس کے نتیجے میں 12 کے قریب لوگوں کی جان چلی گئی تھی جس میں 2 بڑے ایران کے کمانڈر بھی شامل تھے. جوابی کاروائی کرتے ہوئے ایران نے 300 کے قریب ڈرون بھیجے اسرائیل کی جانب جس میں کروز میزائل بھی شامل تھے سرفیس ٹو سرفیس میزائل بھی شامل تھے. لیکن ان ڈرون کی رفتار اتنی سست تھی اور اتنے پرانے ڈرون تھے کہ اسرائیل کے قریب پہنچنے سے پہلے ہی 99% ڈرونز کو تباہ کیا جا چکا ہے. یہ کلیم کیا ہے امریکہ نے. ایسوسیٹڈ پریس اور بی بی سی پہ یہ رپورٹ آ چکی ہے کہ اس اتنے بڑے حملے کے نتیجے میں صرف 1 لڑکی زخمی ہوئی اور کچھ رپورٹس کے مطابق 9 لوگ زخمی ہوئے. اس کے علاوہ اسرائیل کو یا آئی ڈی ایف کو کوئی بھی جانی یا مالی نقصان نہیں ہوا ہے. اب جتنے بھی لوگ یہ سمجھ رہے تھے یا خوش ہو رہے تھے کہ ایران ایک اسلامی ہیرو ملک بن گیا ہے اور اس نے فلسطین کے لیے اسرائیل پر حملہ کیا ہے, ایسا کچھ بھی نہیں ہے. یہ اپنی ایک جوابی کاروائی تھی جو کہ مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. آپ کو یہ بات میں کھل کر کہہ دینا چاہتا ہوں, بہت سارے لوگ اس پر مجھے تنقید کا نشانہ بنائیں گے, لیکن اب تک کوئی بھی ایسا اسلامی ملک نہیں ہے یا اسلامی ہیرو والا ملک نہیں ہے, چاہے وہ عرب ممالک ہو یا وہ ایران ہو, جس نے فلسطین کے لیے کوئی آواز اٹھائی ہو یا فلسطین کے لیے کوئی واقعی میں حملہ کیا ہو. اگر اس طرح ایران کو یہ حملہ کرنا ہوتا فلسطینیوں کے لیے تو 30-35 ہزار لوگوں کے شہید ہونے کا انتظار نہ کیا جاتا, بچوں کے شہید ہونے کا انتظار نہ کیا جاتا. ہاسپٹلز پر بمباری ہوئی تب سارے خاموش تھے, ایمبولینس میں بمباری ہوئی تب سارے خاموش تھے. تو یہ اچانک جو حملہ ہوا ہے اور اس کو اتنا بڑا چڑھا کر پیش کیا جا رہا ہے, یہ مکمل طور پر وار مانیٹر کے مطابق, بی بی سی کے مطابق, ایسوسیٹڈ پریس کے مطابق ناکام حملہ ہے. یہ میرے الفاظ نہیں ہے, یہ الفاظ مختلف نیوز آرٹیکلز پر پبلش کیے جا چکے ہیں اور اس کا ریزلٹ پوری دنیا کے سامنے ہے.